چې دې شاروخ خان ته سکرینا کپور سره واده کول غواړم. دا د خوشاټنګ زوی ورسره په پټو کې سندرې وایي. شاروخ خان خلاص. او تاجی زما د کرینا کپور په مینه کې چې څوک دیوال جوړېږي دا هغه به هم دا دی. او که چېرې تم زموږ په مینه کې دیوال جوړ شوې نو ستا هر خو به رتنه یو خ بتر وي. او څوک چې زما خبره نه مني ازه ډایرک امریش پوری ته رسوم. امریش پوری ته نه کومه کرینا کپور مرا کوي. نه کومه کرینا کپور نه کومه کرینا کپور نه کومه ویم ویم نه کومه کرینا کپور سلطانه بچه دا کیلا کپور څوک دا؟ کیلا کپور نه مورې کرینا کپور کرینا کپور دومره ښکلی خوب ولیدو خو پلار را باندې دومره نه ترسه ډزې وکړي دومره چې ټول سوری سوری یم تو ګوره دې ملاس مې سوری خو نشته بدیزی لګېدلی یم تو ګوره کرینا کپور نه هندوستان ته لاړه شه او رانی مکرجي ولا وغواړه ځکه چې ډېرې روپۍ پیسې ګټي که نه. پلاره یو خبره مې یاد ساته ټولې دنیا جنکو سره به واده وکړم خو هغه جنۍ سره به واده ونه کړم د کارغلو چې تاسو کومه مانه غوښتې ده هېڅ چرې به م ورسره ونه کړم. او په کور کې دانې نه او په جرنګه وار نه شي روپۍ ګټلې نه شي او خبرې د کرینا کپور کوي. سر می ماته هوا ته تنگی خوب رازی خارو تا خوز خپل پلار ته خیمه چې تومره دزی دیولی تومره دزی دالی نه ته نه رکی وای پلار ته نه مور ته نو خه چې ما ته له وړی څه ولې چې تا سره ډیر مینه کوم تلی ونه شوې ستا مزغو کې دز شوه دی دا د مینې او د محبت زمانه نه ده د دولت زمانه دولت من د ځان له دولت په چکر کیو اثر د دې دی غم دی سلطانه زمانم خارو دے خارو زبم نہ کار غلور نیم کہ تم خپل نکڑے لاست میں نرا کر نہ کھول دنیا ہے رکا وینن دبار انش پتی سی لے سرا پے تیرا کا نہ دبار نقلی نوٹ پسی داسی توپونه والو لکه شرغاره چی پا جبوکین خطه او تم را مندی دو والی کنا لکه دازه او بیا دازه او داده نقلی مره کیو والا سر کوزی ماوی کچارا تیزی لوڑو کو مره یو پونا ستا خود سگنلوم کار نکا یارا آغا دی سلطان راغو کم دی آغا مورا والا یا لکه خوشو تشو تر کمه پوری به دا سلطان تاسو را د غړو د زړو دا خوش خبریانې را وړي یا لکه سلطانه یاره وایه څه خوش خبرې دې را وړې وایه کنه یاره چې مونږ ته خوشحاله شو یاره بدتک سره د نیکه د غر نه پرېوتې او د هغې خیرات دی
زرده به پکې وي او که نه؟ خدای دې غرکا، په خیراتونو کې زردې نه وي، چې تشه شوروا پکې که نه، نو هغه هم ګټه خبره ده. په زیاتې دې خبرې مه کوئ، دا هسې ځان ورسو، اخري پېنډه ورپاسې ده. راځئ د دې لوپر سره به څه کوو؟ تر غرمې پورې ودي، ټوله شپه د لوپرانو سره تر ناوخته پورې ګرځي، تک کار نه کوي. د کور نه یې راته سری جوړه کړې ده، سری هغه دې راغو. ای لوپرا، ای غوره شه، خېټه دې نه هره شوه، ځان دې ډوډۍ نه راورسو. پلاره، داسې راته ښکاري چې ته نور ما په دې کور کې نه پرېږدې. خو ما هم دا هېد کړی چې اوس به ځان له کار غم کوم، او دې کور ته به تر هغه وخته پورې نه راځم تر څو پورې مې چې ځان له کار نه کتلی، او یا مې بیا تاسو له کار نه کتلی. زویما، یا الله، ستا لک لک شکر دی چې په ټکې د غیرت راوستو. ځان له کار ګورم. ما ته دوا کوه چې ما نه خدای ډېر جون راکړي، او زه ستا خدمت وکړم. بابا ګوره بچی، د مور پلار دواګانې خو همیشه د بچو سره وي. بچی، تا ته لا د مسولۍ ضرورت نشته. ښه ګوره، ما ته یاد کړه چې تا مازیګر ډاکټر له بوځه. ډېره ښه ده بابا، ډېر ښه. خبر اوس پرېږده، څه د کاروبار سوچ کوه یاره، اوس خو په کور کې زیم نشته. یاره سلطانه، ستا خو لاسه زی زیږېږ چې زما خو د سره نشته. بېګا مې په جومات کې شپه وه، ناچڼې راباندې راروي وړه وزه بیا ځینې ټیمپوس پټ مړه. دا د کب وخت نه دی یار. ما خو دا فیصله کړې ده تیوانه چې مونږ به ښار ته مزدوریا لځو. یاره سلطانه، په ښار کې به څه کوو یاره؟ او دلته کې خو کله ناکله خیرات وي، نو زه په قطار کې ودرېږم. نو ټول وخت کې ما یاره هلته به څه کوو یاره؟ په ښار کې کار آسان دی آشنا، خو دا راته ووایي چې ښار ته به کله ځو. او دا تا ښار ته څوک بوځي؟ نن دې ډېر سپین کفن اچولې. راځه راځه کېنا، بوځو دې بوځو دې، ستا نه بغیر نه ځو. انشاءالله درې درې نیم زره کوي، خو ته ورې مې د دې ماشوم سره سر لینډ کوم. پنځه ګل به جوټي کو شی په دې وتښتو. لکه یاره دغه لږې نسوارو د باندې ما له پنځه اوربو نسوار راوړه، زه به دې ته ګورم. خیر دی،
او دیده بده گورم آقا شده نت فرن وره آقا تور کو خالیز دکار نی دکار نی بابا زخپل مرگرو سر خارت مزدوری لطل غارم و مانا لگی پیسی غلم پکار دی بچه تا تا دا مزدوری سرلت نشتا بابا تا تا خدا پتا دکار دی زخپل مرگرو نو بغیر وقت نشم تیرونه زدا غیر نشم گدا کرده بابا اغی خارت مزدوری لطل غاری او زمور سر دا مزدوری لبابا چیز تا لدیری روپی لگا کم دیری بابا دیری دا سی کارو که بچه چه سلطان و غیتیوان زمان خواده روانی تا تا با پیسی میلوشی پیسی ده تانا خوگی ندی بچه تانا خوگی ندی یالا زمان بابا دیر جنور که دا خوشحاله او جو سزم بابا جزو تالا اغد بانا روانم بابا سرم پیسی بسم الله الرحمن الرحیم دا شکر دے جی تو خو مسلمان شوی الحمدللہ یا شیلو کیا پا دی میں دانوس ارے گتا بلا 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 سر رو بھائی نشتا نشتا ابھی رسل روپے ایتا پیسی ہوئی دیتا یا وچاق جے دادی دوچاق جے او دادی دریچاق جے ادادا سر سل روپے دی و سل روپے ماند غیو کیلی مدر لارم نوالے کی گی اولادے ہوئی سا مقارتا آیا یو پونا ستا پسی چل کی گیا را اشنا ما تا خود خور اجازت ملو شو او سر پیسی ہوما خوز بتا سو جاسی ہو کے کہ ما سر بدوانا لار شے او زما پلار لبا تسلی وار شے بس اگر خو منگ تسلی وار کو خو زما کوران لبا سوک تسلی وار کئی ما تا خونا دا خار دا تا کی اجازشتا انو پیسی را کئی او دا کم دا سلی رو پوشوا زما دا یو پون کار خوشو او یارا تا پسکے تو زما خیال دیر خار گاڑی را گئی خوا ستاسو دوارو کارو شو نو خدای با زمان مددگار شی زمان کار بموشی چل دے مڑی سلطان دا دم رکھو سا دا ولی گور خارو تنگول بنا کے خوا مور بمینا خرابے آخر دا دم را غصہ پس خبر ہے غصہ پا دی خبر ہے ما چی یاران می روان دی خواب تا او ما سر در تکی درک می لگی او خیر دار سزتا تا ولی میں تا بسو کی تا خمز ما پشان تشپانی دا من دویم نم قربانی دے ستا خبر ٹک تا چی ما سر پیسی نیشتے چی ما پا غوگون چی کمی والے گی دا واخلا اپا دی بستا دا خار دا تلو کاروش دا چو نا دا تسکے دا سی بدا خبر دا سپکا خبر دا دا بنگم دا بلکل نا خاتو خیال درنی دی کسکے نا سی خدا با خزائروس چھتا دورا زد کینو خارو جب استا دا احسان طول عمر یاد ساتے او ہاں
چې کله د خار نه پیسې وګټم او راواپس یم نو داسې به دله شپږ جوړې سازم. اجازت را کوي چې زه ښار ته لاړ شم په کلي کښې را تاسو هر وخت پیغورونه کوئ چې ټک کار نه شي کولی چې ښار ته لاړ شم چې ډېرې پیسې دله وګټم. دلته ګوره ښځې، ښار ته ځم ته دلته کار نه شي کولی نو په ښار کښې به څه دوره وکړې، او نه ته چې ښار ته ځې نو پرې خپلو پټو کښې ولې کار نه کوې؟ وداجي زه د ماډرن زمانې انسان یم، د کیبل د کیبل ته ته څه وایې پټي پوله ما نه او پټو کښې دا ګوټ چالي نه کېږي ته پوه شه او دا پټي دي پوه شه. ما خو ښار ته پرېږده چې دولت دله وګټم، دولت د زرو نوټ دې پوره نه دی لیدلی. څه دې وې؟ د زرو لوټ مې نه یې لیدلې. اے بچې، ما چې کله ستا مور سره واده کوو که نه نو ستا تره دې خدای وبخښي او ما لره زرو زرو د لوټونو څېره جوړه کړې وه. توبه، دومره ساده سړی دی، څېره تر اوسه یخې ده، په هغې عید مبارک لیکلي. غلی شه غلی شه، نور څه ونه وایې. ما ته پته ده چې ستا د خپلو دوستانو نړۍ نه کېږي، خو ای خلک دوستان هم ساتي او مور پلار هم خوشحالوي. بس بس داجي، بس بس زه ستاسو عزت کوم، بس اوس را له اجازت راکړئ چې ښار ته لاړ شم او ستاسو نوم روښانه کړم. تا
ټول ما خپل خوخه کړی دا اوس هم خپل خوخه کې یو خبره مې وره بچی چا چې د خپل مشرانو نه دی منلی نو هغه ټول ما په روکو لار رواني یا مور ا داجی مې بیا په ډرامه کې ټریجډي ورو منډله تر هغه اجازه تر چې څه زما خپل مې کړی زما چې دا مخې رڼا شه الله دې نصیب ښه کړه د خپل پامن زما چې خدای دې مل شه څنګه چې فون زما زوی دی داسې تاسو دواړه زما زامن یې دا ستاسو ورور دی زه دې ښار ته خو نه پرېږدم خو دې تاسو نه بخیر نه پاتې کېږي په تاسو ډېر مهم دی ته به ډېر خیال ساتئ څنګه چې بوځئ دا کسې بیا مال واپس راولي ګورې سبا چې تاسو څه وخت روانېږي زه به تاسو له دې فون د ویاړې درکړم دا به وخت په وخت ورکوم او زه به دا دوا کوم چې الله دې تاسو په خپل مقصد کې کامیاب کړي آمین آمین مانوم برازیل دی او زه په مخالف باندې دومره ګولونه کوم دومره ګولونه کوم چې تر مرګه پورې یاد ساتي برازیل څه زمانم د پاکستان د هاکی ټیم جوړ شوی په 2010 کې را باندې یو میچ کې 12 ګول شوی د تورنمنت نه بار شوی زه کار باندې سره ګولونه کوي ګول کې پرا جی سر دا پلنټری کنټرول کا حسنا چې په موږ باندې ګول وکړي دا مېلمه څوک دی درې سرجي تپوس پېته وکړو هلکه ستا نوم څه دی کېوتې او د پلار دې څه نوم دی پرېوتې نو بیا په څه کې نښتې برازیل صاحب زما د کور نه ټول سامان الوتې رې ته برازیل په علاقه کې ما بالونه اولتل خو لیدلي وو خو سامانونه اولتل ما بالکل نه ولیدلی څه مطلب برازیل صاحب زمون د کور نغلا شوی ده په توره پورکه کې یو جینه راغلی وه زمونږ لوی واړې نه شکړل ورسې وې سر
گول کی پرا جی سر دا پلنٹری را بنے کا سمجھتا او ہاگا جنئی کنٹرول کا دے رکھنا سر جی تھری یس سر دورا پوٹھو لے کا اوکے سر اے چتا تانے کے تک شرکت ہونا چاہیے بڑے مطلب ناراضی مارا ساری خوڑ لیا سے ناراضی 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 نا
یار ولا ډیر ستوري کړو خو دغه خبر چې دا ظالم نور په کومه سوره نه نوته جیتری بولے والدار صاحب ہم دے جنے خوبا ماما دے گوڑو کو داس ہے ہم تزان نہ لٹوا ستا سے تم تر وقتی وا والدار صاحب ماما ای تو گولو وکلل تو داس ہے ہوں یا پر سے اڑو او یا سر ویس کاڈ اڑو سا ہم راستے چور سے پے بنا دل سے نمونا کو بولی کا ہیں سرپور برازیل سے زمن یو جنې جیبونه وګل شکر دې تاسو ټول عمر خلق واره دي او نن نن هغه تاسو واره حساب برابر شو خلن نن ما ته دا پته ورګی دا چی دا پلنٹری تا سنشے کانٹرول کولے اس اس پا زدہ پخپلا کانٹرول پخپلا زمان خیر خدای با خیر کی وی نن بدا جنه خام خواب پیدا کو او دخبر بیگ تا بوس بده کو نه نه منه با بیگ بی دوبر پروان نیشتا غم را سر استا دا ویانو بی یا رسول تانا خدای مگه کبی بون ماری چل بوشی کنا و پی رنار مان بالا بسا جواب پر کو یارا سلطانا سلطانا اغا جنه اغا ری اینا اغا نروان بری زلفی را خوری چی پو گو وحی ڈالونا
ستا زلفی را خوری چی پوگو و هیتالونا ستا مست خنداغان قیامتونا قیامتونا خایست جانانا دی هر انداز دی جانانا دازل ملی ونی لی ونی لی ونی تا سر غال یارانا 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 ستا زلفی را خوری چی پوگو و هیتالونا ستا مست خنداغان قیامتونا قیامتونا خایست جانانا دی هر انداز دی جانانا دازل ملی ونی لی ونی لی ونی تا سر غال یارانا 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 پسی اوزی والا دا سڑی توبا ہی دا شوخی ادا گانے دانوی پی غل توب سڑی ور پسی اوزی والا دا سڑی توب خندہ دی مستان دا او خبر مستانا دازڑ ملی ونی لی ونی لی ونی تا سر غوڑ یارانا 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 ہر قدم دے دخارو ہوستا سپینے سپینے لے چے دے ڈکے دا بنگڑو پخ پوکے دے پانزیب ہر قدم دے دخارو قسم میں دے پخ دے ویز دکڑم دیوانا دازڑ میں لے ونے لے ونے لے ونے تا سر غوڑ یارانا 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 سرگی شرابی قاتل قاتل نظر دا خمار خمار زوانی دا گل گل اننگی او سرسترگی شرابی قاتل قاتل نظر او خمار خمار زوانی جانا نہ ہر نظر دی دا شراب پیمانا دازڑ ملی ونی لی ونی لی ونی تا سر غوڑ یارانا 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 ستا زلفی را خوری چی پوگو و ہیٹالونا ستا مست خنداغان قیامتونا قیامتونا خایست جانانا دی ہر انداز دی جانانا دازڑ ملی ونی لی ونی لی ونی تا سر غوڑ یارانا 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 سلطانا اگر جنائی تھی سکڑا جنائی تو جنائی ماں تسا پتا تاس تو پتا ہی کرا دیر اللہ سلطانا دیر اللہ جنائی دلا ستانی ونیوا او تپو سمون نکے جی جنائی سشوا سما خیال لے سلطانا گیر اکرے گیر
رازیل سیر با دی افته که زمون ده تانه بچت 50,000 روپیه ها؟ رازیل سیر خطا تو خفا که گئی نمی مدو دری پاسونه که مون تمو اکا بارا گرونه کوله نشی او پاسونه باری کپت بود دیر روزو که تاسو حاغ جنه گریفتار نکرا نوزا با تاسو دوانا تیم نو باسم آر خدای خبر اغا بچه با می سنگایی اقا مقای دی خزی اقا تا سبت ہے چیزا ما مور بلار با زمان انتظار سلام علیکم ماما جی بخیر بچی بخیر ستڑی مشی سنگی ہے بچی خیم اکارغا سنگی ماما جی اقا بی مار پروتو استاسو تا پوسی پو بچی کلن چی سلطان تلی دے تاڑو رازی نا ولی زویا مون خپای ولی نترولی تا پوس ولی نگو ما راشی کنا یار سلطانا دیر اگرانا دا شدا جنی مونتا میلا با وپا گردی دو کو خودی میلا بیگی پیدا باشی سریا مالا ایبا دام میلا باشی ایبا دا خوما بچی نیرا اولیگا شکر اوباسا چه منگ کانٹول کرا بابا آو رشتی آو ازا منگا بیک را اوباسا شابا تاسو سوکی او دا کم بیک خبری کوئی ماسر غو بیک نا پرس دے ماما چڑی کی نی پولیس تاواز کو ما دا پولیس تاواز تاواز که که منگ بار تاواز کو منگا دا کلی دا خار تا مزدوری را غلی او بیک بطن در ولی خوبا دی بیک دا دی یوپون دا وایانی دی اسی نگده را تسشینو تیره نر ماما دا بسا جواب بار کو خخا تاسو دا آغا بیک خبری کوی تاسو با بیکم ملاوشی او نو کریم منگ پا نور کریم سا کو منگ نزا منگ بیک راکا نور کریم نیا دو منگ نو کری نو کری خا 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 نو کری نو کری با سنگا ملاوشی آغا بینی آغا پوری آغا زمون کور دے داغا تا بنگا آو داغا بنگا تاسو با تراشی تاسو بیکم ملاوشی او نو کریم مہربان جی باسی ستانم سا دے بچھلی خا خا زیر آزی او دا پلار دیسے نم دے لوڈ شیڈنگ ٹھیک دا جی ٹھیک دا سوال بدا خیر منگا ستاسو بنگلی دا در شو نو نو کری بم راکی او آزا منگ بیک بم راکی خا دیر اے بجلی تا دا پلار نم کا منگ نہیر شو نو تنی کنم خود رات ہوگا ہے چاگر سے شیر ہے دام لادا تا پوس خبر دا چی زمانم بجلی دے او دا پلار نم میں لوڈ شیڈنگ او دنی کنم می گریٹ دے گریٹ یا خوب زخ پن نم تر بیلا ڈیم کیے دا یا رسول دانا دا خوالے کم پا واب دا واب ہوئی دا لگا ما ویدی بیجنی لڑا تم را کران تو نبا در کم تم چی یاد دے سا دادا لڑا لڑا پشا لڑا پخندا شلا یا رسول دانا تاکو پس هر سر که پس هنم دلاس وحی گوره چی چرت روانی اصل کی نن زمان اغا بیده سر ده تیم ده او اغا بیگ بم پیرارو اخو لکوٹه بیگ دیسه بزرگ چم کنه یارا ای زبرت دی خار ده چرت کسو کی برو شوه او بیا کوری ما تا کل دلی خواه زبیر آورو ولی یارا پر مادی یقین نیشتی یارا یقین مکین پریدا ها رشتی ها ایفون چرت ده اغا بنا چاپا چیپ کی پروتی یارا تنام اسکان نوری کمی سجدر تاوکو
دا بجلیم سا ظالم بجلی دا تولی لیوری کری دی رازی زمار می رانه نام تراغا غينا شسالة تنتي وين بصوكي بيه هذا ناخونا بجلين وانو اوانو رشيني مو ناخو داخو دي شكر دي اغا غريد لو باباسي زما فوجان باباسي هازي اوه علي علي كيارا ازار لين والي انا زمون د کلی بجلی خدونه تیزه نه وای دا د خار بجلی دا دا ډیره تیزه ای خو شو چې زلی نه یو کنه نو تک تور می دوغان بلان راخی وی
می شبنم یادوی سوک می سنم یادوی سوک می دیر غم یادوی سوک را تپر خوایی سوک می شبنم یادوی را انان گشن می خالو نا ترور بلده زمان زرد غنو غلده زمان زرد غنو غلده منگا پوه نشو واره مر
مطلب مې دا دی چې تا به زما په علاقه کې نور علاقه نه دخي. اسرائیل صاحب نشیا اسمانشه نه برازیل صاحب ستاسو په علاقه کې بغلاګانې کېږي خو بجلي بېله دې ته مونږ به ګول کې ودري ګورې چې درې د دونه زمانتونو وخت ده ډېر ښه ده صاحب. سلطان بلد ملتان ڈاکو جی جی زمان ایٹی ون دے دفلار دم ڈی سی پام اکثر پگٹروں کی پرات زمانم یو فول دے اور اپلان نوم میں تیلی نار دے چکل اچار بھی مودہ اپلان دے لخپل اللہ سے میرے ورڈ کپ ورڈ کنان دہلا سنگا خار دے لخپل بے کی ویلوے روسا پورا بھائی سر گرزی قسم نے ستاسو دیر دے رہے میرا بانی ستاسو زما زمانت کو تا زمون دا تر دور نہیں جے مون ستا زمانت کرے دے مون دا خپل بیک زمانت کرے دے او ما دا خپلو دا ویانو زمانت کرے دے بکا مکلانو زمان میں سوچ کو استاس سر دے بجلی سی ہوئے راشا سلطان بیا بجلی نہیں ولے دے بتاسو کی سلطان زیادہ خیار دے بجلی سی ہوئے سلطانا ستانا وسم 11000 لین تارون راتا ہو دی دیم سی ہو تاسو به تمر روپے گٹے تمرا کزا ما خبر مو مننا نسکے بیان پا بجلی نی سی کلیش بجلی سی ہوئی تاسی ما سرا بجلی سی ہوئی اسی سی ہوئی چی کورت دی بوزی اور بیا دی سی ہوئی پتا گا سی لگی چی دی سی ہوئی نا خود دی بخیر کی تازی چیز بجلی صحیح ہوئی راضی من کرو ستاسو مجبوری دا او زمان مجبوری دا مجبوری ٹولا دا پیسو دا نانا خو ٹھیک دا خوب گورا مونگا خار تا مزدوری لراغری سغلاگان دا خونی راغری او پا ما خو حرام راسم نی یو بونا تا چپ شا مش حرام چی باس کئی دا ورو با کسا کار نی سلطانا دا بجلی ببارا کدی سخیان دی بجلی سی وی او که برازیل خبر شو او را تون لمنٹ ام بیو باہرو بازی یو میش بوکو کرا یہ دیش برازیل داشت سی او منگیو گردو ماشنا بیا تاجی کوئی نو بیا سباش پیلا سمنگا میچ دی میچ مطلب ندا دے چی ڈاکا دا ڈاکی دا پارا با دا سس ضرورت بس یو ٹارچ او یو بیک نو چی بجلیشتا نو ٹارچ تا سا جات دے خلیشا ملا یو خستا سکی کاری دا پاکستان پا بلکلی کنو سر ادوار پا کار نا دے کل زی او کل رازی
سي که خدای دې خیر کړه چې د پلار کور ته راغلی چې پلار همداسې پاسه Thank you.
د برازیل په علاقه کې ژوندې نشې لوټ کولی. ولې لوټ کوئ؟ زه به نن په تاسو باندې دومره ګولونه وکړم دومره ګولونه وکړم چې د ټورنامنټ نه به بار وباسم. تاسو خو به ډېر خلک ډاچ کړي، خو زه چې څوک ډاچ کړم نو هغه ډایرک ګولي ډایرک. دا څه کوئ تاسو؟ خو د بل په ځای ډنډه وواله. برازیل صاحب په منګه ګول شوی دی، زه پوه نه شوم. برازیل صاحب، برازیل صاحب، برازیل صاحب، زمونږ ټیم د ټورنمنټ نه وتی دی. زه پوه نه شوم تاسو ویل څه غواړئ. ملکانو، برازیل صاحب ته سپاسه په خبرو کوئ چې د ګول نه بچ شئ. برازیل صاحب، خبره اصل کې دا ده چې یوفون ته ریفری ریډ کارډ وښودلو او د ژوند د ټورنمنټ نه ډوبار کړو. زه پوه شوم چې تاسو ټورنمنټ بیللې دی. برازیل صاحب، د ټورنمنټ یاله کای چی بنا د یو فون سیګنل هو کار شروع کو. ګول کیپر جیتی برازیلا، تا خو ټول عمر په خلکو باندې دومره ګولونه کړي دومره ګولونه کړي، خو نن ستا د ګول لمبر دی. شما زه چې ریفری زما خلاف یو فون ته پلنټري ورکړې ده، خفه دی چې زور ته دا ګول خالي پرېږدم. یا خلکه، که تاسو لاسونه پړکوئ او که نه پړکوئ، په ما باندې ګول شوی دی، شوی دی راباندې ګول. سلطانه، ولې په خوب کې ویریدې؟ ډېر د یارې خوب مې ولیدو. ایټیوانه، یار د ګاډي بندوبست کوه چې دا یو فون کور ته رسوم. او د ډاکټر په پارکونه باندې به عمل کوو او روغتون به کلي ته رسوو. برازیل به مونږ پسې ګرځي، خو د هغه د ګول نه مخکې به مونږ ځان وباسو. او پټ خو به شو، خو ما ته وګوره ایټیوانه، دا خو اوس د سمګلې مال دی. دا یو فون به اوس په ټول غواړي، دا به په پټه کلي ته وړو. خو چې څوک تمي یو فون بچی لټی هیڅ چن ورکی پته نشته چې سما بچی و په سهل کې نه رنګ راو او نه سم میسج ته په خپل همان کې ساتي. الله ته په خپل همان کې ساتي. ګل کې بابا جی سر داغا بلې سي چلو شو ناکبندی.
के में पर हर जोड़का दासियो नजर जोड़का चिमिन में पागलाशी चिमिन में पागलाशी चिमिन में पागलाशी चिमिन में पागलाशी राशाली बने नशन राजा में कंडे जोड़का चिमिन में पागलाशी चिमिन में पागलाशी चिमिन में पागलाशी चिमिन में पागलाशी गुल पाण शुंडो उवायास उवाया मिन तख्वाग उवाया गुले पाते नशे मिना मिना शदजल उवाया मिन तख्वाग उवाया जलच मेरा टोल शिखुले जांद सरा सर जुड़का चिमिन में पागलाशी चिमिन में पागलाशी चिमिन में पागलाशी चिमिन में पागलाशी करार सरा ला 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 सार म फिकर उड़े यम स्ताद रात लो लार सरा देखुग जना करार सरा जल्फे देखवरे वरे क्रा सोरे लका क्वर जुड़का चिमिन में पागलाशी चिमिन में पागलाशी राशाली बने नशुन तारा जमे चिमिन में पागलाशी चिमिन में पागलाशी
برازیل خو بیا ګولونو پسې راوتی دی. زرکه وایي دا یو فون چاته وایي چې د برازیل د ګول نه بچ شي. چاته وایي شابه. برازیل صاحب اټیم راغلی. برازیل صاحب آپ لے برازیل ده گدی جان دیر کم ده برازیل سیف ام کنی خوخی کنه دا گول بو تا خالی پریدو خوخه می ده خالی خالی ده خالی خالی زی ده سلطان کلارا ده سلطان پر اسا خیر خبر نرازی او نی داز را سا غمشتا خوزی تا ده سپا دارا زما ده زوی ده بار زما بلکی سونه می نده بیا پلار چې په خپل زوی غوسه کوي نو د هغه د خیر لپاره کوي. سلطان پلاره ته ورپسې ښار ته لاړ شه کنه زما زوی به څنګه یي. ښځې ښار خو ډېر دی خو زه چې ته وایې نو زه به لاړ شم ځکه چې په لټولو سره الله ملاوېږي. زما په خیال چې یوفون په برازیل باندې ګول وکړو. سلطانه یوفون شهید دی او د شهیدانو سره الله مرګری دا یو فون بٹرینار ماما دا رسول خو غواری کنا. سلطان صحیح وی او ہو ہو لارا لا او ہو ہو لارا لا
را تخکاری چی برازیر پا یوپون بانی گول کرده ده ما پا خیال برازیل پی شاٹ لگوله او نیغی را در دی ترارتاو نه در شاٹ پا برازیل لگوله دی و دی شاٹ تراغلی بچه برازیل بیچر ترسولی آقا پریگ دی وز دا یو فون چد که ای دیولو کورتا دا بیک مال را کتر او چد که ای اللہ خیر این صدا آقا لسون سو ای بل لسون دی رازی بجون که می بچا پسی دمرا مندی ندی واحد لکه سمره منډی چې دی ټیم مونږ درا کړی برازیل صاحب کدی خوخی کنه دا میچ پورتم په دې ځای پرې ده پخمه ده وای وای پخمه ده راځی یاره دیوانه چې څنګه سهار کېږي چې دا یو فون مونږ کلی ته رسولی ښه او دیکھو تا دک پتہ زما مری ابے تک تک تنگ تک تنگ ہم تو ٹھہرے ساتھ کیا نبھاؤ گے کیا سی اقرار سے تکرار سے جنگ ہے سے ارے اش اش پرے یلا کیوں فورا پر پردی کو پیجا نہ ظالما ارے یلا کیوں فونا خود دیو دی جولے تو پورا پر پردی نہ پیجا نہیں یلا کیوں فورا سڑی گیا شپ ستای دا تیرینان ماما پا سر کسا می گوره او کسڑای نشونو آگا جیستر تا دی تلیفون کو ما گوره سرشا اقا دی بیٹری خاتم شیدن اللار خا اوی دیر مندی دیرا کھڑی دی اوی دیر گلون لی پا مبانی کھڑی دی خدا دا پا دولا دا چی برازیل بخبر علاقه که سو کول دنه پریدی کوئی دی اولاد که خاکه کوئی دی نا قسم داتا پا ما دی خودوی والله ہے خواه جی یو کول دی سو چسوه چی ما میشو گتلو تیرا سر میش گتل تیرا گرام خبار را بوشوی آجا اس کوئی یو بل کا پاس سنا تے دیتا خبر کر تاں نہ باس تاں نہ سمرا نو نہ ساس کرے اے کوئی جی چل اسم اسم نہ سیکھنا دم دم فرشتہ چل برازیل سے I love you I love you too 3 4 5 6 7 تمام بابا پختنی من اظہار کا من اظہار کا सर प्यार का मां सर प्यार Thank you.
پتا مین یا مداستا پاکو جذبو نا قربان پا مینا مینا خاندستا دا خندی دو نا قربان زبتا پاکا ام لیلا تو یک ازارو کا او یک ازارو کا زبتا پاکا ام لیلا تو یک ازارو کا او یک ازارو کا ماسر پیارو کا ماسر پیارو کا ماسر پیار زخمی زخمی ستا محبت لے ونے دا سر نتیری ما پتا دا زعلفت لے ونے زلمی نشکا یو نظر دا سی خمارو کا دا سی خمارو کا زلمی نشکا یو نظر دا سی خمارو کا دا سی خمارو کا ماسر پیارو کا ماسر پیارو کا ماسر پیار ماسر پیارو کا ماسر پیارو کا ماسر پیارو کا آہا آہا سلطانہ زدی فکر وڑے ماں کہ تیرے نر ماں نے بس جواب رکھو اور سب اور تو یار تردیز پوری خدے پر کامیابی سے رو رسول ڈابا مشی ہے سلطانہ کہ دیکھو خی نہ دو خمنگ ڈیس تڑی کو زخم گرمو تو بھائی کیوں جاؤ بچ پائی او او زمانہ مطلب ہے چی سلطان استاد سو کرے بھائی ویسو سر نہ مڑا زخو زان لے کور نہ پیزے تراوتے ہو ماں
ما یو سوچ کړی چې دی به د خارو کړی اوسو. موږ خپل منزل ته راورسېږو، تا خپل امانت ته سنبال. څه مطلب یې کړی؟ منزل خو زموږ د ټولو یو دی. خو زموږ د ټولو لارې جدا جدا دي. ولې بشلې ته موږ سره دلته خوشحاله نه یې؟ ته ژوند په دې سفر کې به څه یوازې څه کوو؟ ولې بشلې ته ژوند په دې لاره موږ یو ځای نه شو تللی؟ خارو خارو ته ولې نه پوهېږې؟ سلطانه زه اوس پوه شوم چې ما په تالاشوي کنډر باندې ډاکا اچولې وه. خارو په خپل نصیب صبر پکار دی. د غریبانانو په قسمت کې صبر نه بغیر نور سي. خپل زړه له تسلي ورکړم، اخر صبر وبشي. ها رښتیا یو خبره راته را یاده شوه. څه خبره؟ ستا ما سره یو امانت دی. سلطان دا زما د مور د لاس نښه ده، او هغې ویلي وو چې دا به ستا د واده صحیح. ته چې ما سره واده ونه کړې د دې ضرورت پاتې نه شو. دا والا د دې ضرورت پاتې نه شو. زما په خیال جوړي بابا را پاسې دو. فونه بچه تا تا خو ما ویلو چه خار تا وزا و دا غلق خونده جونده و حقا دیم زمانه بغیر پا خار که تیر گو. سلطانه بچه
ستا خبره رښتیا وا تا ویلو کنه چې زما ستانه مرو خانه کم او تا نه مخه ډیر روبرم دا ستا روخانه کیدلو تا روبه پردیس دې د مرګ په خوب ودکو سلطانا دا دې سوپرل ځان دې تبا کو همونګه دې مخور کو پوری پوری مونږه یو فون نه دی وځله تا خو تا خو زمونږ درونو پشان مونږه دغه ډیر خیال ساتل دي او ټیم په ټیم مله مونږه غواړو دوايو مور کړی دا د دې خبره صحیح ده سماج دې نه دی وځله سماج خو د کینسر بیمارو ډاکټر ماته ویلو چې دا دې اوس ورځو ملما دې د زړه باندې خفقه سکه هو دې ته ما مرګرو سره خار ته پری کو دې ما معاف کړې څنګه چې یو فون زما بچو دا چې زما دام بچی دې ماما فکر دې چې تا معاف کړې دې کاکا نو زمونږ د طرفه معاف دي خو ها د قانون ته قاضي به ضرور پورا کو برازیل سي د قانون صرف سم مجرمه دوی څه کړې دي دوی خو چې سم کړې هغه زما په وینا کړې دي دوی به ګنا دي دوی بریګ دا چې د یو فون پلار قرباني ورکړه او دوی معاف کړل او تا خپل جرم په خپل سر باندې قبول کو ولګې پرا دو پرېدا پرېدا دو هیڅ چوس هه یو پور خو په خپل مرګ مړلې خو بل دې زړه مرګ په کیس کې نه دا غلا په کیس کې گرفتارو سیبا ته یو مور زړه ته وګورا او دا تور سره معاف کا د مور د خپل لاندې خو جنت هغه به کم زوی چې د مور خبره بنه مني او بیا بیا شم زما مور نشته د نن نه پس هم ته زما مور او بچه نن نه پس تم زما زوی او زه پکې د چا زوی ما ته زما زوی بچه زما خدا زه بس لاړ شم ته به چرته ځې تبا اس زمون سره ای آو بجلے مور صحیح ہوئی خو زما پا خار کی دو بچی دی آو پوڑری خاون ملے بس لاړ شو
مازال درخوا درخوا بجلی درخوا درخوا دای لاکتی وکلن زپوهانشون برازیل سر ستا دا چهره نپتا لگی چه تا دا مین خوربانی ورکن نه خوستا خاونشتا او نه دی بچی او برازیل سیب ما دا بلد منی دا پارا دا خپلی منی قربانی ورکڑا ما تا دا هم پتا دا چستا پا خار کیو بیمارا مور دا چی دا غیر علاج دا پارا با تا غلاغانی کولی برازیل سیب ما سر وعده که چی او جنای دوم را غط قربانی ور کولیشی نو بیا برازیل سنگ شاتا که دیشی بخار که با دیخ پلو دو بچو او پودری خوان تا زمان سلام وای بخدای پامان